بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي د ماخوستن وخت څه وخت داخلیږي او تر څه وخته پورې د ماخوستن لمونځ کول جایز دي او افضل یې کوم وخت دي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم، کله چې د ماښام لمونځ قضا سو، یعنې شفق ولویدی، د ماخستن وخت داخلیږي او بیا تر هغه وخته د ماخستن وخت دی چې سپیدې راچوي، یعنې سهار کیږي. البته مستحب وخت د اول ثلث، یعنې د اوله حصه، اوله دریمه حصه ته ځنډول دا مستحب کار دی، او بیل ضرورت تر نیمې شپې آخوا ته ځنډول خلاف الاولا کار دی، او البته که چیرې ضرورت وي جائز دی. یعنی په اول ثلث کې د ماخستن لمونځ کول، یعنی د ماخستن وخت چې داخل سي فورا نه، د دې اول ثلث تر پایه ځنډول مستحب وخت دی، او آخوا ته یې کول جائز دي، خو دغه یې افضل وخت دی. المبسوط لسرخسی جل اول صفحه 140. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.